ده بدلون یا دا ډیټرنینګ پوینټ چې موږ وایو دا څنګه راغی لکه دا هم دغه زما ابتدا و جی نه خو لکه هغوی سره ملاو چا او جی زما یو ملګری دی زمونږ د لیکلي دی ملک ساجد نوم یې دی خجی خجی او زما ډېر ښایسته رولي ده ورسره اوس هم ورسره ده او د ډېر وخت نه ورسره زما رولي وه د هغې چې دربار شریف کې ډیوټي کوله زمونږ یو ملګری په ګیټ باندې ډیوټي کوي هلته نو هغه اوقاتو کې زه وردننه شوم هغه سره کېناستم هغه ماتی چې بابا جان مبارک سره کېنا هغې المعروف بابا جان مبارک کلي کې بابا جان مبارک څوک چې ګدې نشین شي دغلته زموږ د دې دربار شریف هغې ته بابا جان مبارک بیا وایي نو ماتی چې ورسره بابا جان مبارک صحبت کې کېنا نو چونکې ما به جي ګیرم داسې نه وم مشین کولم ټوپۍ به په سر نه وه سیرې ګرېوان خدای خبر اودس کې ومه که نه ومه ورغمه کېناستم صحبت کې میلو شوم سلام کلام یې کړل کې زموږ بابا جان مبارک ډېر خاموش طبیعته شخصیت دی بس ماته چې څنګه وکتل ماتی نوجوان څه نوم دی میل جي کاشف الرحمن د کوم ځای میل جي د زرخانې د کلي محله دې کومه ویله میل حیاخیل ماتی د حیاخیلو څه معنا ده میل جي حیاخیل حیا والا قوم نو هغې مسکی شو که نه بل ملګري ته یې ویل چې حیاخیلو څه معنا ده هغه ویل چې حیا والا قوم بیا بابا جان مبارک صحبت کې زه لږ کېناستم یو دوه ورځې راغلم چونکې د اولیاء الله دا صحبت داسې وي موږ چونکې د آزاد معاشرې مخته خلک وو موږ خپل چې کوم طرف ته به هم زړه وو هغه طرف ته به تلو څه به هم په زړه وو بس هغه به هم ویل یو دوه درې ورځې چې کېناستم صحبت کې بس لاړم وجي لاړم بس یو میاشت یو نیمه بعد زما یو اوخی دی د تللو مې ورسره ناسته ده هغه زه یو جنازګاه کې ولیدم خجی خجی هغه ما ته وویل وی بای ته دربار شریف ته ولې نه راځي ما ورته ویل یاره میل زه نشم کېناستی هلته میل موږه چل نه راځي ماتې څه م نشته راشه بس چې زه کله راغم صحبت کې کېناستم بابا جان مبارک ما ته داسې وکتل ما ته وی چېرته تللی خجی خجی نو ما حالانکه د معاشرې داسې خلک وو چې موږ نیکانو سره صحبت نو دروغ به هم ویل هر قسمه خبرې به زموږ نه کېدې نو ما د یکدم مې د زړه یو فیصله وکړه جي چې دې ته دروغ مه وایه خجي ما ورته ویل چې کلي کې وم الهامي وو داسې بس چې ما ورته ویل زه کلي کې وم خجي خجي د هغې هغه یو پرېشر مو په ما باندې وو د هغې هغه روحانیت مو ځکه چې هغه دربار شریف ته کله ژوند ژوندورې چېرته وخت درته میلو شي تاسو راشي مخله به تاسو د هغه انواراتو پته ولګېږي د الله څومره رحمتونه برکتونه دغلته نزول فرمیلې کېږي نو د بابا جان مبارک ما ته وفرمی چې چېرته تللی وم چې کلي کې وم تړو دروغ مې ونیول بس صفا خبرې مې ما دې سحر مونځ کې نو چونکې هغه وخت زموږ داسې وو د نیمونې مشپو پورې به ګرځېدو نو سحر به چېرته پاسېدې شو ما ورته جیره سحر مونځ ملنکې نشست ښه ګڼه ناسته وه ما جیره سحر مونځ نه کوم ما ته ویل دا کې څه چې راکې وه هغه مې ورته ویل بس جی دا کومه دا نه کومه د الله یو مهرباني وشوه د هغې په صحبت کې ما ږیره پرېخوسته د هغې په صحبت کې ما ټوپۍ په سر کړه د هغې په صحبت کې زما لباس زما پنج وخته مونځ پابندي تلاوت د کلام پاک ذکر اذکار د نیکو صحبتونه نیک مجالس نو دا د هغې چې خصوصي یو نگاه ده زما د بابا جان مبارک دی.